د نیوز پریس چینل لیدونکو سلام ستړي مشه په موکړه د نن ورځې پورا وروستیو خبرونو ته چارواکي وایي کندهار باغلان او لوګر کې 45 وسلوال مخالفین وژل شوي. افغان چارواکي په درې ولایتونو کندهار باغلان او لوګر کې د لږ تر لږه 45 وسلوالو مخالفینو د وژلو خبره ورکوي. د 215 اتل قل اردو وایي لږ تر لږه 10 طالبان د کندهار په ارغنداب ډنډې او بنجوایي ولسوالۍ کې وژل شوي دي. د غرض د باغلان امنیه قوماندان محمد وایس صمیمي ویلي چې تیر شپه د افغان ځواکونو په دوه جلا عملیاتو کې چې د دې ولایت او کندوز او د دې ولایت او سمنګان ترمنځ د لویو لارو په اوږدو کې وشول 9 طالبان وژل شول. د 203 تندل قل اردو په لوګر کې د شپږو وسلوالو طالبانو د وژلو خبر ورکوي. طالبانو په کندهار کې د افغان ځواکونو د عملیاتو په اړه ویلي چې په ارغنداب کې یو روغتیايي کلینیک په نښه کړی و. د غډلې د نورو پیښو په ترڅ کې دوی ته د وختي مرګ ژوبلې په اړه د افغان چارواکو د ادعاو په اړه تر اوسه څه نه دی ویلي. بلخو امنیتي چارواکي وایي په بلخ کې 15 طالبانو ته مرګ ژوبله اوښتې. شاهین کلو اردو په بلخ ولایت کې په پوځي عملیاتو کې 15 طالبانو ته د مرګ ژوبلې د اوښتو خبر ورکوي. 209 شاهین کلو اردو په یو بیان کې چې نن خپور شو ویلي دي چې د عملیات د چاربولک ولسوالۍ په خاناباد تیموراک او مزګران کلیو کې شوي. په ترڅ کې 15 طالبان وژل شوي، 10 تنه ټپیان دي او 2 نور نیول شوي دي. د یو بل خبر له مخې دفاع وزارت په کندوز ولایت کې په هوایي حملو کې 13 طالبانو ته د مرګ ژوبلې د اړولو ادعا کوي. د وزارت په یو بیان کې چې نن خپور شوی ویلي چې دا هوایي حملې د امام صاحب ولسوالۍ په باخمل کوڅه کې د وسلوالو طالبانو د راټولېدو پر یو مرکز شوي چې په ترڅ کې 12 طالبان وژل شوي او 6 نور ټپیان دي. وسلوالو طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دی ویلي. دفاع وزارت وایي نړیوال متحدان د افغان ځواکونو د ملاتړ دوام ته ژمن دي. د افغانستان دفاع وزارت وایي نړیوال متحدان د افغان امنیتي ځواکونو د ملاتړ دوام ته ژمن دي. رویټرز خبري اژانس د یکشنبه په ورځ د ناټو د 4 لوړ رتبه چارواکو په حواله په یو راپور کې وویل چې نړیوال ځواکونه به تر ټاکلې مهلت وروسته هم په افغانستان کې پاتې شي. د هغه موافقې له مخې چې د فبرورۍ پر 29مه د امریکا او طالبانو ترمنځ لاسلیک شوی ټول نړیوال پوځیان به د طالبانو لخوا د امنیتي ضمانتونو په بدل کې تر روانې مای میاشتې له افغانستان نه وځي. د دفاع وزارت ویاند روح الله احمدزي ازادي راډیو ته ویل زموږ ځواکونه د ځمکنیو او هوایي عملیاتو په برخه کې له وړ ظرفیتونو برخمن شوي دي. د دې ترڅنګ نړیواله ټولنه او ستراتیژیک همکاران د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو د مرستو او همکارۍ دوام ته ژمن دي. د ناټو بیان دی ویلي د امریکایي پوځیانو په ګډون په افغانستان کې د ټولو بهرنیو پوځیانو شمیر د مهال 10,000 ته رسیږي. په وروستیو کې امریکایي چارواکو هم ویلي چې په افغانستان کې د پوځیانو شمیر له 4500 څخه 2500 ته راکم شوی دی. په قطر کې د دولت مرکچیانو پر بیلابیلو موضوعاتو بحث کړی. په قطر کې د دولت مذاکره کوونکي پلاوی په افغانستان کې د دایمي اوربند پر اړتیا او نورو موضوعاتو بحث وکړ. د سولې په چارو کې د دولت وزارت وایي پرون وخته په دې انلاین غونډه کې د مذاکره کوونکي هیئت مشر معصوم ستانکزي او ځینې نورو غړو د ناټو د غړو هیوادونو له سفیرانو سره د بشري ښځو او اقلیتونو د حقوقو په ملاتړ کې د ناټو پر همکاریو هم خبرې وکړې. د سولې په چارو کې د دولت وزارت په یو لړ ټویټونو کې ویلي چې د افغانستان لپاره د ناټو ملکی استازي سټیپانو پوتینکو ویل چې ناټو د افغانستان د سولې بهیر په تړاو خپل ژمنو ته متحده ده. په وروستیو کې د دولت مذاکره کوونکو د طالبانو له لوري تورن کړی چې د سولې مذاکرو ته لیوالتیا نه ښیي او سفرونه یې پیل کړي دي. په تخار کې د اوبو یو لوی کانال جوړیږي. په تخار ولایت کې د اوبو د یو لوی کانال د جوړېدو کار پیل شوی چې په بشپړېدو به یې شاوخوا 21 کلیو د اوبو ستونزې هوارې کړي. د جوی دراس په نوم دا کانال نږدې 15 کیلومتره اوږدوالی لري چې د ایستلو چارې پیل شوې دي. چارواکي وایي د کانال ایستلو په دې چاره کې څه باندې 3000 کسانو ته د کار کولو زمینه هم برابره شوې ده. د تخار د چارواکو په وینا چې پر دغه پروژې 350,000 امریکایي ډالر لګښت راځي چې مالي لګښت یې د جرمني د پراختیا بانک له لوري ورکول کیږي. د تخار ولایت د کلیو د بیا رغونې او پراختیا رئیس انجینیر صبغت الله نظیری وایي چې د دې پروژو کار د 13 میاشتو په موده کې بشپړ کیږي. چارواکي وایي د تعلقان ښار اړوند د گنج علي بیک په سیمه کې له کلونو راهیسې کروندګرو له خپلو کرنیزو ځمکو د اوبو نشتوالي له کبله یوازې یو فصل حاصل ترلاسه کوه،
خو د دې پروژې په بشپړېدو سره بزګران کولی شي په خپلو کروندو کې 2 فصل کښت وکړي. د چارواکو د معلوماتو له مخې د دې پروژې کار د تعلقان د خاتیان سیمې څخه پیل او د ګوراپوست خور په کلي کې پای ته رسیږي او په دې وطن کې به 21 کلي د دې کانال له اوبو څخه برخمن شي. د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر له د هیواده د افغانستان له لارې پیښور ته د اورګاډي د پلان هرکلی کړی. د بهرنیو چارو وزارت په یو بیان کې چې پرون د سلواغې په 13مه نیټه خپور شو ویلي دي چې عبدالعزیز کملوف له خپل افغان سیال محمد هاني پتمر سره په پرونۍ کتنه کې د مزار کابل پیښور ترمن د اورګاډي پروژه د افغانستان له لارې د جنوبي اسیا او منځنۍ اسیا د ارتباط لپاره مهمه وبلله. د بهرنیو چارو وزارت په بیان کې راغلی دی چې ښاغلي اتمر د دې پروژې د نقشې د تصویب لپاره د افغانستان، پاکستان او ازبکستان د درې اړخیزې غونډې د کوربهتوب لپاره د ازبکستان د چمتووالي په خاطر مننه وکړه او هیله یې څرګنده کړه چې د مزار، هرات، کندهار، کوټې د اورګاډي به پر پروژې به هم ژر تر ژره کار پیل شي. په بیان کې همداراز په مې میاشت کې د مرکزي او جنوبي اسیا د اړیکو فرصتونو او ننګونو تر عنوان لاندې د سیمې د هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په کچه د یو لوی کنفرانس د جوړېدو خبر هم ورکړل شوی. په دې کنفرانس کې به د سیمې د هیوادونو د اقتصادي اړیکو او همکاریو په اړه بحث وشي. د هرات په اوبا کې درنه جګړه پیل شوې. د هرات پولیس په اوبا ولسوالۍ کې د طالبانو او امنیتي ځواکونو ترمنځ د بدرانې نښتې خبر ورکوي. د دې ولسوالۍ امنیه قماندان حمید الاکوزي ازادي راډیو ته ویل چې نښته نن د سهار په 8 بجو د ولسوالۍ په بازار کې پیل شو او تر اوسه روانه ده. اوبا چې د هرات ښار په 100 کیلومترۍ کې پراته ده د هرات له ډیرو ناامنه ولسوالیو څخه ده. ښاغلي الاکوزي 2 ورځې مخکې ازادي راډیو ته ویلي وو چې یوازې د دې ولسوالۍ بازار له دولتي ځواکونو سره دی او پاتې سیمې د طالبانو په ولکه کې دي. بل خوا سرچینې وایي هلمند کې هوایي برید 15 ملکیان وژلي دي. له هلمند ولایت څخه تازه خپاره شوي راپورونه وایي چې په دغه ولایت کې په یوه هوایي برید کې 10 ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د هلمند د نوې ولسوالۍ څخه یوې باوري سرچینې رسنیو ته ویلي چې دا برید نن غرمه مهال د خرابه په نوم سیمه کې شوی دی چې په پایله کې 15 ملکي وګړي وژل شوي او 15 نور ټاپیان دي. د هلمند ولایت امنیتي مسؤلینو د دغه پیښې په اړه نه خبرې ښودلې ده خو ویلي دي چې ژر به په دې اړه رسنیو سره وروستي معلومات شریک شي. دا نیوز پری چینل دی او تاسو لاندو خبرونو ته غوږ یاست. او وروستی لنډ خبر ده چې عبدالله وایي د موقت حکومت خبره تر وخت مخکې ده. د ملي مسلې عالی شورا رئیس عبدالله نن په کابل کې وی غونډه ته ویلي چې هیڅ ډول پریکړه به د افغانستان د خلکو په غیاب کې تر سره نشي. هغه ټینګار کړی چې جګړه د حل لاره نه ده خو په خبره د 2 لسیزو لاسته راوړنو هم خورا اهمیت لري او باید وساتل شي. عبدالله د موقت حکومت په اړه راولاړ شویو اندېښنو ته په اشاره ویلي چې د موقت حکومت بحث تر وخت مخکې دی ځکه د په وینا د سولې خبرې لا تر اوسه جدي مرحلې ته نه دي رسېدلي. نوموړي دغه راز د سولې په پروسه کې د ښځو پر فعاله ونډې هم ټینګار کړی دی او ویلي دي چې ښځې د افغان ټولنې یوه برخه جوړوي. د سولې خبرو کې رول پام وړ مهم دی او حتمني نظر پوښتل کیږي او ورته به درناوی کیږي. د نیوز پری چینل لیدونکو دا و د نن ورځې لاندو مهم خبرونه چې مو اورېدل. تر بیا ښې چارې عالم ومال.